پاکستان خان چې کم دی هغه د زور نه لکه کمزوري دی او ماشاءالله د سعودي عرب خان دی لکه تکړه دی زور موري او وزن موري سړي زما سید نامه ده بدل د خیر د اوخ چلو دا خو اوخ سرکاري دی او دا د سعودي عرب نه راغلی دا تقریبا یو 15 دانې راغلی دی او دلته کې وي خو دا چې مونږ دا راوستې دلته کې ګرځول لپاره 50 روپۍ ټیکټ دی مکمل دلته یې پارک کې ګرځو جره جی د پاکستان خان چې کم دی هغه د زور نه لکه کمزوري دی او ماشاءالله د سعودي عرب خان دی لکه تکړه دی زور موري او وزن موري خري دا ډبل کوټه دی یو کوټ مخکې دی یو کوټ شاته دی 50 روپۍ ټیکټ دی او دا که سیل سیل پورې دا مطلب کله اوش ډیر شي کله کمی شي مو خو دې نه روان کو مخامخ کې جو پورې بوز پنجرې پورې بهر پورې الته تورا تو کو بیت تل تراو دا د چړیا غروخته او دل د زور راغلم تو شاور دوتا هم دل د کی کار کوم چلو دا خو شې دینو سهار تقریبا 9 بجې روباسو تقریبا ما خام ازان پورې دا دل د کیا ورا کې شې غنم ولا ور کوي او بل پترو ولا ور کوي بورا دابوس ولا ور کوي او دین علاوه چلون ولا داسې خو دې خوشې دون ولا ډیر جی ما شومان امراضی اغم کې نه و او غټم راځي اغم کې نه و دوم راځي به او سلور امراضی دا کا دوم کې نه و سلورم کې نه و درې نه کې نه و نه یو کې نه و کې گرمی ټایم کې تقریبا 10-15 دمول اور کوم وبم ولا اور کوم او دمم ولا اور کوم په دې نه علاوه سبوی ما پهلا اس ماس پم واه ما پهلا لړی خاکه سمر برات لو او دا جولیا ورانی کړم چې دا گشته دا نوټ نه دی وران کړی دی د دې په وجه ویلو ډیر کم شوی دا